السلام علیکم یور بیا غد میر دے طرفا سلامینا کابل کای نن میر بیا دے الین حدی کا شید میر سرا حاجی زر نواز موجود ہے و سرا قاسم فکرمان موجود ہے کیمرہ مین دا یوسف خان تانی وال اجی سے یو شیر یا نرا جمع تو تا کے شا وی چ پ گران زخمی زخمی وطن بند دا ہیت نہ کیگی دا گران وطن پ سپین بدن بند دا ہیت نہ کیگی زما پ گران زخمی وطن بند دا ہیت نہ کیگی دا گران وطن پ سپین بدن بند دا ہیت نہ کیگی پستر گڑون پ زبا گونگا او پ غود کونسی نور دی بیا گرزی پ دخمن بند دا ہیت نہ کیگی حاجی نرا خبرن استاد میر طرف اون دی میش قدر مندی محترم دی وٹول تا احترام لری ہاں خو میشت خو لکه په سفر یې څېک په سعودیا څېک په بزوبای څېک په عمان دې مشتوس دې ملا اول دې پورا مخشو په کلی شه یوټله پونو بیا په غونډه زور شه پاس پیش په انتظار دې تا کا هغه وخت نه غوستر شوی دي الحمدلله مشتوس دې پورا یې سکاچره خلا استعمال کی غو فیسبوک ټیک ټاک یوټیوب دی او کا بعد یې استعمال کی غو فیسبوک ټیک ټاک یوټیوب دی اے مشتوس دې ملا اول زریادو دې مشتوس دې اوس دې راس اول زریادو لکه یوا زریادو ته ملا شي څه شایده تا ملاو شي چې پامن ته شچار وکې شپ پیغام په ورساوي شپایده و خلته په ورکې نه دا ټیک ټاک نه فیسبوک نه یوټیوب نه دغه پورا میژن کې استعمال چې یو بل په ذلیل کې یو بل په ستړای کې یو بل ته تکلیف پر کې یو بل ته بېزتی ورساوي او نقصان ورکې دا میژن داسې استعمال کې چې میژن خلق خوش وي او میژن په قادر وي خلق په قادر وي عزتمن وي جامع په شو وسی او سہولت وي خلاص ونتر شي ته څه یې جبر شي خرو مده کدا څه سوچ وکې چې زوز دا خبره وکې چې پښتونه بغراته دی بناموسه دی خلای کوم نه دی خلای کوم نه دی دا ته څه یای چې مو ته څمرا غلط بلات الفاظ ملاو شي ډیر زیات خلکو ته خبر شي څمرا د خلکو وزنه ته دوک ورسی بالکل دا دی یو پښتو نه دا زره نه غوړي چې مو ته څګ د نشا سړی نه وي وون شا سړی ته هر سړی دا کوشش کو چې زه چې شریعت شو چې مو ته د شنه څګ کادر ته ملاو شي ځات چې څګ جان بوچ که دا کوشش کو چې یرا زدا نشه شل دغه زدا کور کو ځان چا بیا دې تی په پښتونه نه چې ووزی ا پیدا ما پیدا منو چې پیدا منو چې لره سي پښتنه بیا قبل سړی دا خبره وکړه په مو چر باد ولاږي کنه ډیر باد ولاږي بالکل خو نن سبو مو دنه دوا دوا نیم کولا شي چې دا فیسبوک ټیک ټاک دا زه استعمال و پزرینا پښتونه پزرینا امیر دې علاقې خلک د کومینو مینو نه پکې نه نه پکې بدل کی بدل کی د میژ دی لکه خلک او په پښتون بیا په پښتون شه د میژ لکه خلک دا غ میژ لګیای ز د بل د خیر مری ذات خرو په و بل لګیا د مو د خیر د مری ذات خرو په وی پخ دی شه بیا میژ دا سوچ نه کی چې کا په پښتون کوم په څه بعد خبره وکړه بیا په دا شه متاثر متاثر کوي زغه یا بشه خو یا خو ځان چې د خلته د پښتې ننګو نامو زور نه ورکوي چې توهین یې شي د پښتې د خلته زور نه ورکوي چې دای خپل د پښتې توهین کو کنه په پښتون شه د بل د خیر د مری ذات چې نه کې زوی ان چې دا په پښتون شه خو پرېږده په انسانون شه په انسانون شه نو ستا بالکل په انسانون شه دا نه دی امیر پیغمبر علی السلام دمره قادر د خلک کړای دی چې په یو مقابل دی د دې کاپیر و سردارون ته خپل دی ژی پټ کاړن کړای شه پدانه دا وتړن کړه چې تاسو ځکه مسلمانونه رستا بیا ز پټکای درنګ خو اثر دارون وی د قادر یو ورکو انسانیت په لول باندې انسانیت په لول باندې غیر مسلمان او میژ د وطن سړای وی د علاقې سړای وی کوشلای سړای وی میژ قبیله په ځانی خاندان په ځانی ټوله علاقې په ځانی میژ څڅ نه وته وی څڅ نه پسه وی میر منه یخ سړی میر سره نه د دقادر وی نه د خاندان قادر وی نه د کوم قادر وی هغه کی مې شچاره چې کو پاپس خواسه بعد یي خوب سه ګرځي چې ودره چیر شو غلطی ملاو شي چې چیر شو غلطی چیر شو دا سکور کړای وی چې میر خالی کی ساور سی چې میر خالی درا غوتا ور سی خاصی چې نه سو وژاږي چې په سو وژاږي میر دا کو شتای کانی الا پاک یی چې انسان ته د بل انسان چې یو پړ دا پټک زو تو سل پړ دی پټک بالکل خو په دغ دې شه میر الله خالی ما نه خو هغه امر یې بیا نه اجي بیا موږ د پښتو ضرورت ته ځلای ډیر ښه ښه مو بل ورځ ته ویل ته مې ځان ځان کا سن میر په فیسبوک شو ویني چې داس وخت تر دریمې چې د اره دینا او داس پښتنه شي چا د نبی علی سلام به حرمتي شي یا ګستاخی وي شي بیا اس کا چیرې میر بوکس دې میر په ټیک ټاک یا په یوټیوب شا هغه ویډیو وکړي چې پلونکا ته په خیر په مر داس وکړه دته نبی علیہ السلام گستاخی نہ دو دایو بیا نہ دو
قسم مت تاسو په امر کاوه دا پښتون دا نه تر یو شروع مېستوس نه پدا بخښنه غوړي چې دا څنګه یې چې تاسو دوه مېستنه نه سيخه یو نه سيخه ته یو مشوره وی چې بالکل مشوره سلامینه نه کې له تر مات غون کا تین کې دین کې تا مخمره هر پی دي خو زه داس ته اخر ما دا چې دا یو بل زړه ما زوره وای امام ته وای کنه شو وخت را وای شیخ لاک د زون غټه سر مې یادو کنه ته بل زړای په خبره نه بي عزت کوي شي نه بي عزتي ور سوالای شي خو چې شا خبره ور وکړه ته خپل ذات جوړوي ا شا خبره ته توي ذات به جوړ شه ته به جوړ شه کزه سجیته و یان جاجی خوش سره نه دا یا غد یا دا غد ته خلک سره خیمه نشته نه نه خلک سره ا خلک زنه شه نه منو ولای بیا بچار چې خلک ته وین چې دا جی ډیر شه سره دای ډیر شه اخلاق کی دي خپل اخلاق سره استعمال کی کنه مشتو زبد نه سره نه درمې چې مشتو ست کادر رکو ذات رکو مشتو زپ خپل منس کی مینا سره کی کادر سره کی احترام سره کی بیا چې وانی مداز غلطی وی چې مرتو سره په پیږي چې یاره خرمه ده پتو کې دا غلطی دو بیا مرتو واتس اپ نه شته مسنجر شته سره اته مرتو په خبره دنیا سره بیا وی چې خرمه ده دا غلطی ده کړی دو ویل د وکړه په ونه پیډه کې په طبیعت ته وکړه یو مرتو په کیسه سره نه سره خلاصو وی اس دا نه چې زت په زوندر پیری به عزت کړ کزې په سوشل میډیا خرمه ته زیاړ وکړه د دې عزت خو نه وکړه د زوند به عزت نه وکړه زوند مو وکړه کزې ته سره په خوښه مې لاو شو دایم ته په اخلاق خبر ورکړ سبب ور وکړه نه راغوم مرز دمر نه پیږي خرمه مات ګول الحمدللہ ا دسر اج کیم شګر د چکلا ماړه وکړ او خړل موتا کلا رضا لوټ شو د شګر ته و چې استوته تو خو رضا وا ساو بیر رضا دوه ته و چې د دې رضا په متول مو الا پاک نه در نه نسی خو کده د سړی زړه مو مت کړای وای پاپ نه زال پاک نیول د سړی زړه کوم مت کړای ز په دا بند الا پاک نیول کدا شي دا ډیر خال کړو دلې وی دا خالي بخي اول زو بیا تا بیا بل د زړه په متول په سلاګه دی اوس په سلاګه یی چې کله ورته مو سلاګه یی په شارت په سر ګرځي د شپې درې بجې پرې د څلورې بجې پرې د زړه په متول په سر ګرځي چې څنګه د انسان زړه مو تکي څه څه غلط دی هلکه د انسان د زړه متول په ځنه مقام دا سر ودلې دي چې دا د ټول عالم د زړه متول دی د یو انسان زړه متول بیا اچي یو ځل خبره وی چې میش په لکه ضرورت یا د میش بعد دریغه درادو د خپلې اډینا خو څنګه شوي ته ویلای پابه دی آی آی ڈی وتا جوڑا کی نومیا نویر کلاش پک آی ڈی وتا جوڑا کی سی خالی ا دد در در دک 10 سور بان کی چا کیمتا بیا تی بیا خراب کی وسر عمل کروی اگر سور خراب کی ایوان پیشی ایوان پیشی بل ز ایکی نیچ ز په دخل بند زبر ر داد فک آی ڈی ولا تی ز په دابن زبر ر زکا ها چخر ودا ز چتو تا بدر دو یا تخو مو نومو م بدل کړه وی دی اندی د سیک نومو په پتو دی یو م څه په زونی یو لور نوم نوی یو لور نوم نوی تومو نه پژانه کلا یو نه پژانه جاګه دو زره ته بدل ک خو زه خو خپل ځون پژانه خپل اخر مر پژانه ا خو زه پژانه کنه بالکل ته چې یاره وکی چې دا کیز چې دا داس داس نشان و سره دا دغ داس داس ویلی دي داس داس په وک زه خپل اخر مر پژانه زه خپل زمیر پژانه خپل ځون پژانه امو د خپل زمیر ملامتوي نه چې جی مرتوس کا سوچ وگی میر پ میرا سا جی خود مغناطر پر وک پہ کوشل کنا ذات مو کو قادر مو کو او مرتوس چ کلر ستر سی دا قادر یو کی چ بل ساڑی تا مرتوس یا جت په اخر پا مرداس وک لازم مو اخر و مرتوس یاڑ مرتوس دا قادر وخ په اخر مرتا ویر کی کچری مرتوس دا قادر وسوتی 25 دیر سال وش کولا او چا وچ بوی سړی تا سلام دا جو ویر کی چ میرا مرتا مشورہ